مننه جاوید کور مې ته چې کله هم را شو ظلم غواړي دلته سپریګ دو زکه چې موږ له دې ځان سره خامخا سوړو کنوري سمنی د سپینغر نظارې زموږ سترګې داسې کی چې موږ ته تر ډېره حده بیا سخکاری مازیګر هم دی دغه دوه درې شعره به درته ووایم تا ته دې ډالۍ چې درد یم فرهر ته ځکه نه درځمه خوږه یاره اوس پېښور ته ځکه نه درځمه خوږه یاره او غر مې پیریانو تورا غر مې پیریانو ښاپېری مې تورابان واخسته اوس هغه غر ته ځکه نه درځمه خوږه یاره او شعر پکې دی چې زړه مې ډوبېږي ګرانه کله چې دا نور ډوبېږي زړه مې ډوبېږي ګرانه کله چې دا نور ډوبېږي اوس مازیګر ته ځکه نه درځمه خوږه یاره د کور مې مازیګرونه دې ودانی د کور مې ژوند دې ښکلی وي تاسو دې راته ودانی او دغه زما لخوا ډالۍ